بسات نتر بسیتا هر سستا دیا اللہ هر سستا دیا اللہ دا خطول ستا فیو کن سر پیدا دیا اللہ پیدا دیا اللہ بسات نتر بسیتا هر سستا دیا اللہ هر سستا دیا اللہ دا وارستا یو کن سر پیدا دیا اللہ پیدا دیا اللہ مالکی دا املاکو مخترعی دا افلاکو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ایمان د پلوشې د خبرونې خوږو مینوالو هیله چې روغ جوړ به تېره خبرونه مو اورېدلي او د استفادې وړ به مو ګرځېدلي څه به مو ترې زده کړي انشاءالله. دا خبرونه د امید او د الله جل شانو د نعمتونو او د رحمتونو د توقع په باره کې وه چې باید موږ د الله جل شانه د نعمتونو او د هغې د بخښنې امید وساتو او د الله د بخښنې نه او د الله د مغفرت نه او د الله د رحمت نه ناامیده نه شو. دا یو 50 باب تاسو د دې باب تقریبا 15 احادیث لوستلي نن به د دې باب نور احادیث هم لولو د هغې عباره به لولو د هغې شرح به اخلو انشاءالله د الله په فضل او توفیق سره. نو خپرونه را سره تر پایه واورئ انشاءالله. نور به هم په دې خپرونه کې ښایسته معلومات هغه را جمع کېږي په دې هیله چې دا هم ستاسو د فایدې وړ وګرځي او د خوښۍ وړ مو وګرځي. راځو شپږم نمبر حدیث ته د دې باب کوم چې د عتبان بن مالک نه روایت دی رضی الله عنه نه فرمایي وعن عتبان بن مالك رضي الله عنه وهو ممن شهد بدرا قال كنت أصلي لقوم بني سالم وكان يحول بيني وبينهم واد إذا جاءت الأمطار فيشق علي الاجتيازه قبل مسجدهم فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له إني أنكرت بصري وإن الوادي الذي بيني وبين قومي يسيل إذا جاءت الأمطار فيشق علي اجتيازه ووددت أنك تأتي فتصلي في بيتي مكانا أتخذه مصلى فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سأفعل. فغدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رضي الله عنه بعدما اشتد النهار واستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذنت له فلم يجلس حتى قال أين تحب أن أصلي من بيتك فأشرت له إلى المكان الذي أحب أن يصلي فيه فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر وصففنا وراءه فصلى ركعتين ثم سلم وسلمنا حين سلم. خبر لكم ده یو اوږد حدیث دی چې د عتبان رضی الله عنه څخه روایت دی. ما نیمې ولستو چونکې حدیث اوږد دی نو ژباړه اخلو همداسې مسلسل ورځو پې. عتبان بن مالک فرمایي رضی الله عنه وهو ممن شهد بدرا دا هغه صحابي و چې بدر ته هم حاضر شوی یعنې بدري صحابي و او هغه څوک چې بدر ته حاضر شوي الله جل شانه هغوی ته د مغفرت اعلان کړی بخښنې د جنت وعده ورسره کړې ده. نو دا یو خاص امتیاز و د دې صحابو دپاره. دی وایي كنت أصلي قومي بني سالم لقوم بني سالم ما د خپل قوم د بنو سلمانو د بنو سالم قوم ته به ما امامت کوو لمونځ به مې ورته کوو خو دا جومات زما نه لږ وړاندې زمونږ او د جومات تر منځ یو خور وکان یحول بیني وبینهم واد زما او د دغې قوم د ملګرو چې کوم جومات و هغې په منځ کې حایل یو ناله تېره شوې وه چې هغې کې به اوبه راتلې کله کله اذا جاءت الامطار کله چې به بارانونه راغلل نو فیشق علی اجتیازه بیا به ما ته په هغې باندې اوښتل تېرېدل ډېر ګران و قبل مسجدهم د مسجد طرف ته تلل. فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم نو زه رسول الله صلى الله عليه وسلم ته راغلم فقلت له نو ما ورته ویلې اني انکرت بصري یا رسول الله زما سترګو انکار کړی دی مانه سترګې مې کمزوري شوي هم دي د نظر مې هم کافي صحیح نه لګېږي. وإن الوادي الذي بيني وبين قومي يسيل دارنګې هغه خوړ چې زما او د قوم په منځ کې دی هغه هم کله کله په هغې سیلاب بیږي اذا جاءت الامطار کله چې باران نه راشي نو فیشق علی اجتیازه بیا ما ته په هغې باندې اوښتل ډېر ګران یو مې نظر کمزوری دی بل دا چې باران او سیلاب هم بیږي
فوددت انك تاتي نو زما دا خوښه ده، زړه مې دا غواړي چې ته راشي زموږ کور ته فتصلي فی بیتي، زما په کور کې لمونځ وکړي، یو ځای کې ته لمونځ وکړي. اتخذه مصلی، چې زه به په هلته لمونځ کوم، د مشکل او د تکلیف به باران او د خټو او د سیلاب په وخت کې زه په خپل کور کې لمونځ کوم. وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سافعل، انشاءالله زر داسې به وکړو، یو وخت چې م پیدا کړو درځم. فغدا رسول الله صلی الله علیه وسلم و ابوبکر رضی الله عنه بعد ما اشتد، نو سبا رسول الله صلی الله علیه وسلم او ابوبکر د غرمې نه وروسته بعد ما اشتد النهار چې د ورځ لږ ګرمه شوه، دواړه روان شو. عتبان بن مالک رضی الله عنه کور ته ورسېده. واستأذن رسول الله صلی الله علیه وسلم نبي صلی الله علیه وسلم اجازه وغوښته چې موږ راغلي یو کور ته، دروازه یې وټکوله او سلام یې وکړو. فأذنت له، ما ورته اجازه وکړله. نو فلم یجلس، نبي کریم صلی الله علیه وسلم چې کله کور ته راننوتو نو کېناست. حتی قال تر دې چې ویلې أين تحب أن أصلي من بيتك، ستا کوم ځای خوښ دی په کور کې چې زه درته پکې لمونځ وکړم چې بیا پکې ځان ته لمونځ کې. فأشرت له إلى المكان الذي أحب أن يصلي فيه، نو ما ورته اشاره کړه پلانی دی چې دا مې خوښ دی چې زه دلته لمونځ کوم، که ته دلته راته لمونځ وکړې نو دا به ښه. فقال رسول صلی الله علیه وسلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم ودرېدو. فکبر الله اکبر وصففنا وراءه، وموږ شاته صفونه جوړ کړل. فصلى ركعتين، اول 2 رکعات وکړل. ثم سلم، به سلام وګرځو، موږ هم سلام وګرځو. حين سلم، کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نو سلمنا حين سلم. فحبسته على حزيرة تصنع له، بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم علی ایثار کوم او چې رسول الله مړی مې کړې ده. حزیره ده یو قسم شوروا ده چې وړو او دا واز ده، دا شیانو کې یو ځای لکه د لیټې او دا شانې پخېږي یا ورته حلوا وي. نو دا مې ورته تیاره کړې وه. دا داسې خوراک ده چې معمولي څوک یې خاص نه خوښېږي، خو مطلب دا مې وستو. نو هغه لا دې ته ناستو، نو زموږ د کلي او د علاقې خلک خبر شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم زموږ محلې ته راغلی دی. فسمع اهل الدار، نو د کور والا خلک دا خبره واورېده چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم فی بیتي، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زما کور ته راغلی. فثاب رجال منهم، ثاب رجال منه جاءوا واجتمعوا، دا خلق راجمع شو، سلامین والا ټول راجمع شو د نبی صلی الله علیه وسلم سره د مینې په خاطر، د هغه د لیدو په خاطر. حتی کثر الرجال فی البیت، تر دې چې ډېر خلق راجمع شو. نو یو سړي ویلي ما فعل مالک، چې مالک دا څه کار کړی؟ لا اراه چې زه یې نه وینم، دا مالک نه ښکاري. فقال رجل، بل سړي ویلي ذلك منافق، دا منافق شوی دی، لا يحب الله ورسوله، دا الله او رسول سره محبت نه کوي، هغې خواله نه ورځي او ځان له دلته لمونځونه کوي. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم لا تقل ذلك، داسې خبرې مه کوه. الا تراه، ته نه وینې؟ قال لا اله الا الله يبتغي بذلك وجه الله، دخل لا اله الا الله ویل، دا کلمه الله په دې کلمه باندې د الله جل شانه سره دیدار کول غواړي، د الله ملاقات غواړي، د الله رضا غواړي. فقال الله ورسوله اعلم، بس دې سړي به بیرته وایي چې بس الله رسول پوهېږي. نو اما نحن فوالله ما نرى ودهم، هر شي مونږ نو قسم په الله مونږ هغه مینه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نینو. ولا حدیثه الا الى المنافقین، نو دې خبرې مګر د منافقانو سره اکثر ناس ته ولاړه کوي، د هغوی سره ګپ شپ لګي خبرې کوي، نو ځکه دا خبره وکړه. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل فإن الله قد حرم على النار، الله جل شانه په اور باندې حرام کړل من قال لا اله الا الله، څوک چې لا اله الا الله په دې نیت باندې وي یبتغي بذلك وجه الله، چې په دې باندې د الله سره ملاقات دې مقصد چې الله ماته مغفرت وکړي، د الله بخښنه مقصد وي، د الله مغفرت مقصد وي او د الله سره مینه وي. نو چې چا دا کلمه د الله سره د مینې محبت او د ملاقات په خاطر وویلله، نو الله جل شانه په دغه انسان باندې جهنم حرام کړی. نو معنا هر چا ته منافق مه وایي. ډېر عجیبه حدیث دا حدیث اوږد حدیث تاسو ژباړه واورېده. اوس راځو د دې حدیث لنډې خلاصې ته یا لنډې شرح ته. حدیث کې ډېر ښایسته مسایل بیان شو، ډېر فایدو ته پکې اشاره وشوه. قدرمنو اورېدونکو، تاسو حدیث واورېد او د هغې لفظي ژباړه. حدیث د عتبان بن مالک رضی الله عنه روایتو، دا یو جلیل القدر صحابي بدر غزا ته حاضر شو. خپله قصه داسې کوي چې زه د بنو سالم امام وم، زما او د قوم د خلکو د چا چې امامتي مې کوله هغې په منځ کې یو خول تېر شوی، یوه ناله وه چې هغې کې به کله باران وشو نو سیلاب به پکې بهېده، اوبه به بهېدلې او ما ته به پورې وتل په هغې باندې ډېره ګرانه وه، ځکه چې نظر مې ډېر کمزوری شو، تللی راتلی نه شوم.
نو رالم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خبر ورکړو چې یاره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته زموږ کور ته راشي او زموږ کور کې یو ځای کې راته لمونځ وکړي نو زه بیا هلته لمونځ کوم د ضرورت په وخت کې اگر چې مسجد به نه وي خو یو ځای کې راته لمونځ وکړه چې هغه زه بیا هلته لمونځ کوم یعنې دوی دا د نبي صلی الله علیه وسلم له طرفه یو اجازه ګڼله او دارنګه یو تبرک یې ګڼه نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم ویل صحیح دی انشاءالله داسې به وکړو بیا په سبا له نبي کریم صلی الله علیه وسلم او ابوبکر رضی الله عنه روان شو کله چې دا ورځ صاحب هغه لږ سخته شوه نو ابوبکر رضی الله عنه و نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره اکثر ملګری سفر او حضر کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خدمت نه به نه پاتې کېدو دې وجې روایاتو کې به تاسو اورئ چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر داسې ویلي رسول صلی الله علیه وسلم ویلي جئت انا وابوبکر ما وابوبکر وعمر راغلو ذهبت انا وابوبکر وعمر ما وابوبکر وعمر فلاني ځای ته تللي رجعنا او ابوبکر وعمر موږ فلاني ځای نه راغلو چې ابوبکر وعمر را سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په اکثر هر سفر او حضر کې دا دواړه ملګري خاص کر ابوبکر نو دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ملګري او دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دواړه وزیرانو په دنیا کې او دارنګه قیامت کې به هم دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ملګري دیو ځای نه راپاڅېږي چې په کوم ځای کې دا خښ دي آیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل کور په خپل حجره کې خښ دي درې واړه او دا د الله یو حکمت دی چې دغه کور د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وروستو چې درې واړه پکې خښ شو دا په مسجد نبوي کې داخل شو کنه رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر په مسجد نبوي کې مخکې نه بلکې دا د مسجد نبوي د توسعې په وخت کې دا پکې داخل شو کنه نبی صلی الله علیه وسلم په خپل کور کې دفن شوی دی او دا د الله خوښه او دا دې کې د الله حکمت وه دا چې الله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا کور چې کوم دی چې ښه خو دا په مسجد کې راوستو دې لپاره چې د قیامت په ورځ باندې به دا درې واړه د جومات د مین نه راپاسي او د محشر میدان ته به ځي او په دې کې کوم ممانعات نشته ځکه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر باندې جومات نه جوړ شوی نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په جومات کې دفن شوی دی بلکې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل کور کې خپل حجره کې د عایشه رضی الله عنها په کوټه کې ښخ شوی او دارنګه ابوبکر او عمر او وروستو الله جل شانه په دې کې حکمت او دغه کور به په جومات کې داخل شو په دې کې لوی مصلحت موږ بیا نه پوهېږو البته دلته ځینې خلک شبهه کوي چې حدیثو کې خو راځي چې کوم جومات چې په قبر باندې جوړ شي په هغې کې مونځ نه کېږي نو قدرمنو اورېدونکو په دې کې هېڅ شبهه نشته دی یو خو دا دی چې الله جل شانه دغه په خپل حکمت بالغه سره دغه قبر په مسجد کې راوست دویم دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل کور کې دفن شوی دی او په جومات کې نه دفن شوی بل دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم جومات په قبر نه دی جوړ شوی په هغه مسجد کې مونځ نه کېږي چې هغه په قبر باندې جوړ شوی لکه دا د پلاني بزرګ قبر دی او جومات یې جوړ کړي هغه جومات د هغه مړي په نوم باندې یادېږي او د مړي په خاطر په جومات جوړ کړي نو دغه جومات کې بیا مونځ نه کېږي دا خو جومات اوږد شوی دی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم قبر په هغې کې شامل شوی دی وجه دا چې د پیغمبر قبر به بل ځای ته نه شي منتقل کولی کوم ځای کې چې وفات شو مال ته به ښخولی شي په دې خاطر باندې دا التفات دی او په دې کې د الله حکمت دا و چې اوس تاسو ګورئ که نه ملحدین یهود نصارا دا کوشش کوي چې د نبي صلی الله علیه وسلم قبر راوباسي او د هغه یې بېعزتي وکړي د هغه د وجود نو الله جل شانه دا په داسې ځای کې راوستو چې هېڅوک هم دا کوشش نه شي کولی او که چا کړی نه تاسو به اورېدلي چې خلکو یهودو ډېر لرې نه سورنګ ویلی کوشش یې کوي چې د رسول الله سلم دا خبر راوسپړي او دی د قبر نه لرې کړي خو الله جل شانه ورته داسې خلک پیدا کړل چې دوی دا داسې رسوا کړل او الله وشرمول نو الله جل شانه دا په داسې ځای کې راوستی دی چې څوک یې بېعزتي نه شي کولی او دا چې د رسول الله سلم باندې څوک اعتراض کوي چې رسول الله سلم ولې په دې مسجد نبوي کې ښخ دی او زموږ نور بزرګان کوم ځای کې چې قبرونه دي او جوماتونو کې په هغې کې مونځ نه کېږي دا ولې عزتمن نو دا داسې اعتراض دی لکه شیطان چې اعتراض کړی شیطان الله ته وایي خلقتنی من نار وخلقته من طین وګوره زه دې د اور نه پیدا کړی یم او آدم یې د خاورې نه نو څنګه دا په ما باندې غوره شو دا یو شیطاني سوال دی دې کې د الله حکمت هغه دا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او ملګري به یو ځای د مسجد د منځ نه د قیامت د محشر میدان ته راوځي او نور هم پکې ډېر حکمتونه دي المهم زموږ خبره دا وه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله چې دا غرمه لږ سخته شوه لمر راوختو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم لاړو د عتبان بن مالک کور ته ورسېدو اجازه یې وغوښته
نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله ورورسېدو کور ته ننوتو اجازه یې ورکړه نو ډایرکټ کېناستو چې بس کېنې صبر وکړه چای وڅښو دمه وکړو بیا به خبرې کوو بلکې عطاء بن مالک ته یې ویل ستا کوم ځای خوښ ده چې موږ هلته تا له لمونځ وکړو ځکه دوی ورته ویلو چې راشه ما له لمونځ وکړئ که نه چې ځای کولی لمونځ وکړئ چې زه بیا هلته لمونځ کوم نو مقصد دا دی چې سړی د چا ځای ته لاړ شي او کوم ځای ته لاړ شي چې کوم مقصد دپاره تللی باید اول هغه مقصد ترسره کړي چې د کوم هدف دپاره تللی باید اول خپل هدف ترسره کړي پس د هغې نه نو که بیا کینې او کومې مستې کوي نو دا حکمت دی چې کله ته د چا ځای ته لاړې چا څه شي دپاره وغوښتې نو اول هغه خپل د کوم هدف دپاره چې راغلی هغه خپل کار باید ترسره کړي ملګری دی چې د کوم مقصد دپاره یو کور ته وغوښتې باید اول ما هغه شی هغه مقصد ته راشي او په هغې باندې خبره وشي هغې نه وروستو بیا که کینې او که خوراک کوي نو بیا دا پروا نه کوي دې لپاره چې وخت خیال وساتلی شي زموږ ډېر وروڼه ډېر ملګري دا وخت بې ځایه مصرفوي بې ځایه ضایع کوي دا وخت یې هسې تېرېږي بس کله په یو شي کې مصروف شو کله بل شي کې کله په یوه خبره باندې ګپ شروع کړي او کله په بله باندې او دا چې د خپل مقصد نه علاوه بل ګپ شپ شروع کړي په بله خبره باندې باس کوي نو دا د وخت ضیاع ده د دې داسې مثال دی قدمونه اورېدونکو لکه یو سړی کتابخانې ته لاړ په یوه مسله کې ورته شک دی فکر یو سوال پیدا شوی دی نو کتاب یې راواستو فهرست ګوري دې لپاره چې خپله مسله پیدا کړي چې دا مسله به چېرته وي نو چې دی چې فهرست ګوري په هغې نورو مسایلو ته جالبه ښکاره شي دی دا خپله مسله پرېږدي لږی په نورو مسلو کې د کتاب په نورو قصو هغو کې مصروف شي نو دا یوه مسله ګورم زه بیا به هغې نه لاړ شم بیا بله مسله ورته مخې ته راشي بله شروع کړي نو آخر کې هغه کوم وخت دپاره چې دی راغلی هغه ته فوت شي او کومه مسله چې د مقصد هغه حاصل نه شي نورو مسلو کې ځان مصروف کړي نو دی هسې خپل وخت ضایع کړو خپله مسله ترې پاتې شوه نو مونږ او تاسو ته دا یو درس دی پکې چې کله ته د کوم مقصد دپاره یو ځای ته لاړلې نو اول خپل هغه مقصد باندې شروع کړه مخکې لاړ شي نه ته هغه کوم هدف باندې د چې تللی وي هغې باندې شروع وکړه نو بیا د هغې نه وروستو که ته څه نور معلومات چاته ورکوې نور کارونه ښه کار نه کوې نو دا به بیا یو نور زیاتي مسله زیاتي د خیر کار به نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم په هغه ځای کې لمونځ وکړو دوی سره لمونځ وکړو په جمع باندې او دا داسې فرضي او لازمي لمونځ نه دا نفلي لمونځ یو جماعت عارضي عام د یو عارض د وجې نه همیشه به داسې نه شي کولی خو په نوافلو کې کله کله سړی جمع کولی شي چې نفل لمونځ دی یو عالم زاهد تقوادار انسان راغی دوه رکعته کوي نو کله کله کولی شي چې ملګري سره یو ځای جمع وکړي خو دا به همیشه عادت نه جوړو ځکه چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم دا عادت نه جوړ کړی صرف راغی هلته دوه رکعته کولو ملګري سره ودرېدل نو کله کله سره داسې کولی شي چې نوافلو کې هم جمع وکړي کله چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم له لمانځه نه فارغ شو نو د کلي او محلي خلک خبر شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی دی د عتبان مالک په کور کې دی هم څه عمل نیولی و ډېر خلک راجمع شو غوښتل چې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه څه زده کړي هدایت ترې واخلي او د هغه خبرې واوري حدیث یې واوري دلیل یې په دې باندې چې کله کوم یو کلي علاقې ته عالم راشي او بیان کوي مسله بیانوي درس و تدریس کوي نو کلي شاوخوا خلکو ته پکار دي چې په ډېر په غور او مینه باندې د هغه خبرې واوري او راشي نو خلک راجمع د نبي کریم صلی الله علیه وسلم خبرې او حدیث یې اورېدل نو ملګرو خپل منځ کې چا ویل چې اين فلان پلانه چېرته د مالک نه ښکاري نو یو پکې ویل دا که منافق دا منافق شوی دی وګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی دی کور ته دی نشته دوه ځلې دا خبره وکړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره بده ولګېده او دا خبره ونه رد کړه بیا یې ویل دا چا ویلې داسې خبرې مه کوئ تاسو ګورئ نه ده خو لا اله الا الله کلمه ویلې ده او بیا په دې باندې د الله رضا مقصد دی نو هغه سړی په خپله خبره خپلمانه شو بس ویل الله رسول پوهېږي خو ځکه چې چا چې لا اله الا الله ویله او د الله د رضا په خاطر باندې د زړه د صدق یې وویله دا مؤمن دی دا منافق کېدی نه شي منافق چې دا کلمه وایي نو دا د ریاکارۍ او د سمعت د وجې نه چې خلکو ته پته ولګي چې د پلانی ښه سړی دی خلک زما صفتونه وکړي کوم نیک کار چې کوي په دې خاطر یې کوي نو کلمه د هغه زړه ته نه کوزېږي والعیاذ بالله الله زموږ منافقان نه وساتي او هغه څوک چې د زړه د اخلاص یې ووایي او د الله رضا او د الله سره ملاقات پرې مقصد وي نو دا مؤمن دی نو دا کلمه د زړه ته کوز شوې دی د زړه نه ویلې بیا نبي کریم صلی الله علیه وسلم ویل الله په اور باندې حرام کړی هغه څوک چې لا اله الا الله ویلي منافق سره خو جنت ته نشي تللی اب اور ته ځي نو هغه څوک چې دا کلمه د توحید لا اله الا الله
سره د ټولو مقاصدو د زړه د اخلاص وي الله په اور حرام کړی دی. ولې په اور حرام دی؟ ځکه کله چې سره دا کلمه د زړه د اخلاص وي او د الله رضا مقصد وي، پکې د الله سره ملاقات مقصد وي، نو دا بیا د دې کلمې چې کوم تقاضا ده، دا کلمه چې زمونږ نه څه غواړي، د دې کلمې چې کوم مقصد دی په هغه مقصد باندې ځان پوهوي او په هغې لاندې ژوند تېروي. دې نه مراد تش په خوله ویل نه دي، بلکې د دې چې کومه مقتضا ده په هغې باندې به عمل کوي چې دا کلمه ته څه غواړي. دا لویه کلمه ده. دې وجې نه کله چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم د مکې مشرکانو ته د دې کلمې دعوت ورکړو او هغوی په دې پوهېدل چې دا تش لفظ کلمه نه ده، که نه لفظ و هغوی به ورسره ویلی وی. هغوی پوهېدل چې دا کلمه زمونږ نه څه غواړي، موږ به بیا د دې کلمې لاندې ژوند تېروو، د دې کلمې په مقتضا باندې به عمل کوو، ځکه هغوی انکار وکړو. نو معنا دا ده چې د کلمې مقصد دا ده چې لا اله الا الله یوازې تش الفاظ نه دي. لا اله معنا یو الله دی، د الله ټول حکمونه به منم، د الله د ټول نواهیو نه به ځان ساتم. الله چې د دې کلمې په ویلو باندې ما باندې کوم شیونه لازم کړي دي هغه به منم، هغه به عملي کوم. دا مطلب کوم شیان چې په ما الله واجب کړي دي د دې کلمې نه وروستو هغه به ادا کوم، کوم شیان چې الله په ما حرام کړي دي د هغې نه به ځان ساتم. او کله چې انسان واجبات ادا کړل او محرماتو نه ځان وساتو، حلالو ته حلال ویل او حرامو ته حرام ویلې، فرایض ادا کړل او د نواهیو نه ځان وساتو، نو دا د جنت والا دی، دا به جنت ته ځي. الله په داسې انسان اور حرام کړی دی. ځینې خلک د حدیث نه غلط فهم اخلي، چا چې لا اله الا الله ویل بس خلاص نور به په ده باندې شی نشته، دی کافر کېږي، نو که دی مونږ نه کوي، که دی روژه نه نیسي نه ورو. هېڅ کله د حدیث دا مقصد نه دی. حدیث کې دا دلیل سر نشته چې یو سړی مونږ نه کوي دا نه کافر کېږي، بلکې مونږ په علمي یقین سره پوهېږو، لکه نمر چې هر سړی ویني راختلی، چا چې لا اله الا الله وی او په دې باندې د الله رضا مقصدي، د الله دیدار مقصدي، نو هېڅ امکان نشته چې دا د بیا دې نه وروسته مونځ پرېږدي. دا محال ده. تاسو وګورئ که یو سړی وایي چې زه لا اله الا الله دا کلمه مې قبوله کړې ده، دا مې ویلې ده او په دې باندې د الله رضا غواړم او دا بیا مونږ نه کوي، نو هېڅ چیرې به داسې سړی تاسو مؤمن پیدا نه کوي چې کلمه ویلې او بیا دې دا مونږ نه کوي. کوي نو دا مؤمن نه دی، دا دروغجن دی. دا په دې کلمې ویلو کې دروغجن دی. مونږ ویلو چې دا د صدق نه ویلې وي. صدق نه چې چا دا کلمه وویله د زړه د اخلاص د الله د رضا په خاطر باندې، بیا هغه د الله حکمونه مني، بیا به مونځ هم کوي او روژه به هم نیسي، زکات به ورکوي، ټول اعمال به کوي. او که څوک وایي چې ما دا کلمه ویله مونځ نه کوي، نو دا دروغجن دی، دا تر ټولو لوی دروغجن دی. ولې که ده کلمه د زړه د اخلاص ویلې وه او د الله رضا مقصد و، نو ده به مونځ نه پرېښودو. هغه مونځ چې دا د اسلام د ټولو ارکانو څخه تر ټولو لوی حکم دی، نو چې یو سړی کلمه ووایي نو هغه بیا مونځ نه پرېږدي، هغه بیا مونځونو ته ولګېږي. په کلمه کې داسې یو لوی هدف پروت دی چې چا دا کلمه ویله د زړه د اخلاصه، نو ټولې زمانې هغه ټول عمر کفر یې هغه په اسلام بدلېږي او الله جل شانه ته د هدایت لارې درکوي، خو چې په اخلاص یې څوک وي. باید موږ او تاسو په دې پوه شو چې چا دا کلمه ویلي هغه به مونځ نه پرېږدي، هغه به غلا نه کوي، هغه زنا نه کوي، هغه رشوت نه اخلي، هغه سود نه خوري، ځکه دا دې کلمې مقاصد او مقتضیاتو کې راځي چې دا کارونه به نه کوي. حدیث کې ډېر فواید دي، ډېر معنی پکې پرتې دي، ډېر مسالې پکې راوځي. سوچ او فکر سره موږ یو څو ته اشاره کوو چې حدیث کې څومره فواید راووتل، څومره مسایل ته معلومیږي. اوله ښکاره دا خبره ترې راووته چې که چاته د عتبان بن مالک رضی الله عنه په څېر باندې یو ضرورت او مشکل پېښ شي، حالت یې د هغه په څېر شي، نو دا معذور دی، نو دا جمع ته که لاړ نه شي نو دې مشکل نشته. لکه مثلا سترګو نظر یې کمزوری دی، څوک نشته چې جومات ته ورسوي، جومات ته تللو کې ورسره مشکل کې واقع کېږي، د باران، د خټو، د اوبو یا د غورځېدو، نو دی کولی شي چې خپل کور کې مونځ وکړي. دویمه مسله دا چې یو سړی تا ته وایي چې ته راشه سبا چېرته ځو یا سبا به دا کار وکړو، نو دی ورته وایي چې انشاءالله سافعل، زه به انشاءالله دا کار وکړم، آینده کې منه څه وخت وروسته یو ګنټه وروسته یا سبا بل دا کار زه وبه کړم. لکه څوک ورته وایي ته سبا زمونږ کره راشه، نو هغه ورته وایي ساعت وي که زه رابه شم او انشاءالله ونه وایي. په کار ده چې انشاءالله ووایي، خو چې که چا انشاءالله ونه ویله هم معنی نه دی. نو که څوک سوال وکړي چې ولې قرآن کې خو الله وایي ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا، تاسو داسې مه وایئ چې سبا به زه دا کار کوم حتما، او الا یشاء الله انشاءالله ونه وایي، نو دا خو قرآن نه معلومیږي. لشیء دا عام دی، د الله کار یو که د ستا کار وي. نو موږ وایو هغه څوک چې ته ورته سبا زمونږ کره راشه، هغه وایي چې زه راځم
سبا نو دوه نیته دي دلته دا خبره په دوه نیتو باندې کولی شي یو سړی وایي چې په جزم باندې بالکل کلک چې زه به سبا خامخا راځم نو دې سړي دپاره دې سړي د پکار چې وایي زه به سبا خامخا راځم او که شی او کولی شي زه به دا کار کوم نو قرآن دا د دې آیت سره ټکر کوي چې یو شی چې سبا کوي داسې وایي چې زه یې کوم بل څوک یې نشي کولی زه یې کوم یقین باندې څه پته لګي چې الله تعالی توفیق درنه کړي چې دا کار نو مشیت پکې ووایه د الله چې انشاءالله چې زه به دا کار کوم ځکه تا ته څه پته لګي چې سبا په تا راځي که نه راځي بل دا چې سبا پورې ته رسېږي که نه رسېږي درېیم دا چې تا که سبا رام شي نو آیا تا سره دا طاقت او قدرت شته چې ته دا کار ترسره کړي که نه دا خو به د الله په مشیت کېږي بل دا که ستا کې وس او توان کې دا کار وي نو تا ته دا پته لګي چې ستا او د دې کار په منځ کې څه معنی واقع کېږي که نه واقع کېږي کېدای شي تا ته د دې نه بل مهم کار مخې ته راشي چې دغه به یې پرېږدي مانا په کلکه یقین سره به نه وایي چې سبا به زه خامخا دا کوم او که شی او که نه شي بلکې وایي نو بیا به ورسره انشاءالله وایي دویم نیت چې یو سړی ته وایي سبا راشه یا سبا به دا کار کوو دا وایي سافعل بس داسې به وبشي انشاءالله صرف خبر ورکړي چې صحیح ده زه در سره موافق یم خو د زړه کې اراده وي او جزم د فعل نه په یقین او کلکوالي سره دا نه وایي چې خامخا به دا زه کوم که شی او که نه شي نو په دې کې باید پروا نه کوي که سړی انشاءالله ونه وایي صرف د ده د زړه نه موافقتیا ښکاره کړه هغه سره لکه چاته وایي هل ستسافر مکه ته به مکې ته سفر کې هغه وایي نعم سأسافر او زه سفر کوم لکه ستا عمرې ته اراده شته عمره کې نو هر سړی وایي بالکل زما د عمرې اراده شته خو که الله راته اسباب او دغه پیدا کړل نو په دې کې سړی انشاءالله ونه وایي نو ګناهګارېږي نه خو کله چې تاسو یو کار په یقین سره کول غواړئ وایي سبا به خامخا دا کوم یا بله ورځې نو هغې کې به انشاءالله خامخا وایي درېیمه بله خبره ترې دا راووته قدرمنو اورېدونکو د حدیث نه دا معلومېږي دا بله فایده پکې ده چې انسان د جمع لمونځ پرېښودلو نه معذور کله شمېرلی کېږي چې د ده او د جومات په منځ کې داسې یو شی حایل وي چې ده له تکلیف ورکوي لکه خټې وي اوبه وي بل کوم ضرر او تکلیف و یره وي او دی نشي کولی چې جومات ته راشي جومات ته راتلو کې ده ته نور خطر پیښېږي مثلا دشمنۍ یره وي د جنګ جګړې پیښېدو یره وي نو کولی شي چې دا کور کې لمونځ وکړي او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد موږ ته په دې اړه داسې و حدیثو کې راځي چې کومه شپه به سخت باران او خټې به وي نبي کریم صلی الله علیه وسلم به اذان کوونکي ته مؤذن ته ویل چې ورشه اذان کې داسې ووایه حي علی الصلاة به زه الا صلوا فی رحالکم خلکو په خپل کورونو کې لمونځونه وکړي په سخت باران او خټو کې به د نبي کریم صلی الله علیه وسلم مؤذن اعلان وکړي چې صلوا فی رحالکم مانا په خپلو کورونو کې لمونځونه وکړي دا کله چې سخت تکلیف به مصیبت به داسې یره مشکل به دا دې لپاره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت په ډېر مشقت کې واقع نه شي او که چېرې داسې وي چې اوبه وي باران وي خوش مشقت پکې نه وي او داسې خټې نه وي چې سړی وغورځېږي لاره کې تکلیف ورته پیدا شي نو دا انسان معذور نه دی دا به جومات ته ځي او جمع به نه پرېږدي بله دا مسله قدرمنو اورېدونکو د حدیث نه دا مسله معلومه شوه چې په کور کې چې څوک ځان لپاره د مانځه دپاره یو ځای خاص کړي مصله ورته ویلی شي د کور جومات که ښځې پکې لمونځ کوي او که سړی یو ځانګړی کوټه یو ځانګړی ځای وي په هغې کې لمونځ کوي نو ګورې د دې حکم د جومات په شان نه دی یعنې جومات ځانګړي امتیازات او ځانګړي صفات لري مثلا یو سړی په خپل کور کې ځان لپاره د مانځه دپاره یو ځای خاص کړی دی هلته جانماز او مسله غوړولې ده نو دې ته د مسجد حکم نشي ورکولی د مسجد که کوټه به جوړه کړې او که نه وي او که بند وي او که بند نه وي لکه په کورونو کې زنانه او دا سړو دپاره خاص د مانځه دپاره ځای جوړ کړی وي نو په دې باندې د جومات اطلاق نشي کېدی د جومات احکام په دې باندې نشي جاری کولی یو څو مثالونه وګورئ په جومات کې سړی په جنابت کې نشي ننوتلی جنابت کې نشي کېناستی بلکې بالکل به پاسې ځي به خو د کور جومات چې په کور کې چې سړو یا زنانه کوم ځای ځان لپاره د مانځه دپاره غوره کړی نو په هغې کې زنانه او سړی په جنابت کې کېناستی هم شي زنانه د حیض په دوران کې هغې ته کېناستی هم شي وتلی شي په جومات کې دا صفت ده چې کله جومات ته لاړې هلته به 2 رکعته کې تحیت المسجد اوس د کور ځای چې کوم دی د کور چې کوم ځای تاسو جومات دپاره یا مانځه دپاره خاص کړی هلته دا حکم نشته که ورغلی 2 رکعته دې وکړه او که ودې نه کړه نو د جومات ټول احکام پرې نه ثابتېږي مثلا جومات کې خلک اعتکاف کولی شي جامع لمونځ کې د کور په جومات کې چې کور منځ کې چې تا د مانځه دپاره کوم ځای تعین کړی دی په هغې کې اعتکاف نه کېږي ښځه یې وکړل وي دا جومات ته چې کوم ځای وقف شو هغه خرڅول یې ناروا دي د کور دغه ته خرڅولی شي جومات کې د مانځه نه علاوه او د ذکر نه علاوه بې ځای خبرې ده ګپ شپ او کېناستل دا حرام دي ناروا دي
البته د کور په دغه کې که ته څوک کینی او خبرې اترې کې مجلس کې کولی شي نو معنا دا چې دغه ځای ته د مسجد صرف دا د ضرورت په خاطر باندې جواز ورکړی شو لمونځ به کې کولی شي ذکر به کوي خو جمعه اطلاق پرې نه کېږي. بله مهمه مسله د دې حدیث نه دا معلومه شوه خوږو اورېدونکو لکه مخکې په ژباړه کې مو ورته اشاره وکړله چې په نوافلو کې عام نوافلو کې کله کله په جمع باندې نوافل کولی شي خو په دې باندې به همیشواله نه کوي د دې نه به عادت نه جوړوي بلکې کله کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې کله عتبان زه وښودو چې یا رسول الله دلته مونځ وکړه دې ځای کې به زه مونځ کوم نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وړاندې شو 2 رکعات یې وکړو 2 پسې شاته ولاړو نو مثلا کله که یو سړی په نوافلو کې یا د څاښ مانځه کې یا بل مانځه کې وړاندې شي او څوک ورپسې ودرېږي او په جمع مونځ ورکړي نو فلا بأس علیه اشاره دی کې کوم مشکل نشته جایز دي. دارنګې نورو روایتو کې دا دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نافلي مونځ کوو عبدالله بن عباس پسې ودرېده د شپې تهجدو کې. دارنګې بل ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شپې مونځ کې نوافل عبدالله بن مسعود ورپسې ولاړ دی حذیفه بن یمان رضی الله عنه هغه ورپسې کړی دی په نوافلو کې خو دا دې باندې به دوام نه کوو دا به لازم کوو نو په دې نه به عادت نه جوړو کله کله کولی شي او که چا وکړله نو اعتراض به پرې نه کوو نو معنا دا چې په نفلو کې چا کله جمع وکړله نو په دې باندې کوم نیوکه او کوم اعتراض نشته صحیح دی بالکل کولی شي. دارنګې د دې حدیث د فوایدو نه یوه دا خبره ده چې یو سړی خپل کور کې د لمانځه دپاره یو خاص ځای مقرر کړي او په هغې کې لمونځ کوي نو دا په هغې حدیث کې نه راځي چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم وایي چې تاسو د اوښانو په شانې ځان لپاره ځای مه نیسئ یعنې ځان له په جومات کې ځای مه خاص کوئ دا په هغې حدیث کې نه راځي ځکه چې ځینې خلک دا عادت دی چې جومات کې ځان لپاره جانماز اچولی او خاص ځای او بل څوک په هغې کې ناستی نه شي که کښېني نو دی خفه کېږي. دې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړله چې جومات کې به ځان له ځای خاص کوې نه بلکې ثواب دې کوي چې کله په یو ځای باندې لمونځ ودرېږي کله په بل ځای کې چې دا د جومات ټوله برخه باید تا دپاره قیامت کې ګواهي او شاهدي ورکړي دا چې ته په یو ځای ولاړ یم هغه یو ځای به تا له شاهدي درکړي بیا نورې نه کوي. په کار دا ده چې سړی کله لمونځ وکړي فرض وکړي نو بیا د سنت په بل ځای باندې وکړي لږ دې وړاندې شي چې هغه وکړي بیا د نور وچلي یا دې په بل ځای وکړي خو جومات کې به ځان له ځانګړی ځای نه خاص کوي چې په دا د فلاني خان ځای دی کې ریاکاري هم راځي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته منع کړله. اما کور کې نو کور کې ځانګړی یو ځای خاص کول دا باک نه لري او جومات چې نو جومات کې ریاکاري راځي د دې سړي په زړه کې کبر او غرور راځي چې ګوره دا د فلاني خان ځای دی د فلاني او بل څوک پرې نه شي کېناستی خلکو ته پکې ضرر دی نو جومات کې ځان له ځای خاص کول په ځان له په یو ځای جانماز اچول او بل څوک په هغې نه پرېښودل دا حرام دي ناروا دي. بس نفل او فرض ټول په دغه یو ځای چې کوي تحیت المسجد یو کار شي چې دا شي په دې یو ځای ولاړ وي نو دې نه پیغمبر منع کړله او اما په کور کې چې یو ځای ځان له خاص کړي نو انشاءالله هلته فرق نه کوي. او په جومات کې چې کوم نبي کریم صلی الله علیه وسلم منع کړله نو حدیث دی نبي صلی الله علیه وسلم منع کړل عن استیطان کاستیطان البعیر وی د اوښ په شان ځان لپاره ځای مه خاص کوئ جومات کې چې بس بل نور څوک پکې نه پرېږدي په خپله ځای کې ولاړې اوښ چې ځان لپاره یو ځای مقرر کړو هغه ځي ګرځي راځي او مغه ځای کې څملي او مغه ځای کې شپه تېروي ګرځي او راځي مغه ځای یو ځای باندې پروت وي معنې داسې کار مه کوئ چې جومات کې ځان له ځای خاص کړئ. زموږ ځینې ملکان ځینې سپین ږیري مشران داسې کوي یا نماز واخلي جومات کې وخت کې سب کې ځان له ځای نیولی دی وروستو راځي خلک ولاړې هېڅوک دغه ځای ته نه وړاندې کېږي دا د پلاني ځای دی نو دا یو قسم غرور تکبر او ریاکاري ده او خلکو له تکلیف ورکول دي. بس جومات کې چې څوک مخکې راغی د هغه ځای دی نو دا مسله ته ښکاره شوه. بله مهمه خبره دې دا ښکاره شوه چې مسلمانانو له پکار دي چې خپله ژبې کنټرول وساتي په بل مسلمان پسې بد رد ویل نه دي پکار چې فلانی منافق دی او فلانی کافر دی. لکه دغسې مجلس کې یو سړي ویلي چې ګوره مالک نشته دی رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی او مالک نشته معلومیږي چې منافق شوی دی یا دا ده چې دا د منافقانو سره کینی پاڅي نو د الله حبیب دا سره منع کو منع چاته کافر منافق او فاسق ویل نه پکار چې کله د هغه عمل مکمل ښکاره شوی نه یو په یو چا شک کوي دې ته سره ضرورت نشته چې ضرورت دی خبره ته نه څه ضرورت دی چې سره پلانه داسې شوی دی ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله دا خبره واورېده چې دا منافق شوی دی نو ورته لا تقل هکذا داسې خبرې مه کوه تا ته پته نشته خو کلمه ویله لا اله الا الله او په دې باندې د الله رضا مقصد دی د الله دیدار مقصد دی دا کله د الله حاصلېږي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یو چا لپاره شهادت وکړي ګواهي وکړي چې د د اخلاص نه دا ویله او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مرګ نه وروستو د چا لپاره موږ د شهادت د جنت یا د دوزخ ګواهي نشو ورکولی هېڅوک یې نشي ورکولی
څوک دا نشي ویلی د چا په حق کې چې پلانی شهید دی پلانی جنتي دی پلانی دوزخي دی په جزم او یقین سره به دا نشي ویلی ځکه دا چاته څه پته لګي د یو سړی هر څومره د الله د دین لپاره جنګېږي خو د نیت نغمه ته نه خبر کن نو هر چاته شهید ویل څوک په غلا کې مړ شي هغې ته هم خلک شهید وي څوک د کافرو لپاره جاسوسي کوي چې مړ شي دا شهید دی څوک د سمګلینګ لپاره جنګېږي سمګلینګ د پوډرو او د شرابو قاچاق کوي د هغې د ترویج لپاره کار کوي چې مړ شي دا شهید دی دته هم شهید وي څوک یې د فاسد او د کفري نظام لپاره جنګېږي دا پلانی شهید دی څوک د پردي اهدافو لپاره جنګېږي خپل ملک وطن ورانوي خپل مسلمانانو ورونه وژني هغې ته هم خلک شهید وي نو دې وجې نه هر چاته شهید ویل او هر چاته جنتي ویل دا غلطه خبره ده ځکه د نیتونو نه څه خبرې تېرو خپرونو کې به تاسو اورېدلي چې یو سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د صحابو په منځ کې او په دومره جهادونو کې شریک شو دومره بهادر او تکړه انسان و چې کوم ځای کې به سخت ځای راته دا به مخکې کېدو سخته مورچه به دی پرې ورختو او د کافرو په ډله باندې ورنه او ته هغه به تس نس کړل خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چا دغه سړي ذکر کو دا به اور کې صحابي وایي ما چې دا څنګه بهادر او تکړه انسان اور کې زه ورپسې شوم آخر دا چې یو جنګ کې زخمی شو خپله تورې راواخیسته او خېټه پې کېښوده چې ځان یې پې څیرې کړو د ملا نه دا توره ووته چې ځان یې مړ کړو زه راغلم رسول الله سلم ته مې یا رسول الله اشهد ان لا اله الا الله وانک عبد الله ورسوله ګواهي ورکوم چې د الله یو دی او ته د الله رسول یې الله سره بل څوک مستحق د بندګۍ نشته وی دا څنګه وی تا چې سړي باره کې ویلي چې دا به اور کړي هغه ما ولې د داسې عمل یې وکړو ځکه حدیث کې راځي چا چې خپل ځان ووجو دا به په اور کړي عزتمندو دې نه دا معلومېږي چې د سړي آخري لحظات دا پته نه لګي چې خاتمه د انسان په کوم عمل راځي یا دا کوم انسان چې جنګېده د ده چې دا ګرځېده را ګرځېده د ده نیت څه شو دې وجې نه حدیث کې تېر شو چې یو سړی به د جنت والا عمل کوي تاسو ته به جنتي ښکاري خو د مرګ نه لږ مخکې به داسې عمل وکړي چې ده لپاره جهنم واجب شي دی به مړ شي او جهنم ته به لاړ شي الله دې زموږ خاتمه په نیکو اعمالو راولي نو هغه دا چې په چا باندې د کفر فسق او د بېدینۍ ټاپه نه دي لګول پکار او څوک پرته د کوم دلیل او دغه نه چاته جنتي او شهید او خدای بخله نه دی ویل پکار چې دا بس الله بخله دی ما ته څه پته لګي او یو خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ګوايو چې هغه به چاله ګوايي وکړه چاله تصدیق وکړو هغه خو وحي سره تایید او صحیح د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مرګ نه وروسته موږ د چا په حق کې چاته جهنمي کافر فاسق هم نشو ویلی او دا مې چاته جنتي او الله بخله دا هم نشو ویلی موږ وایو چې امید دی داسې دی کېدای شي الله شهید کړی وي امید دی چې الله جنت ته بوځي امید دی چې الله به بخله وي موږ به ظاهر ته ګورو اسلام د خلکو ظاهر ته ګوري که د چا حالت موږ ته په ظاهر باندې ښایسته او اصلاح والا ښکاره کېده چې دا پلانی مصلح دی نیک عمله دینداره دی تقواداره دی بس چې موږ د صلاح ظاهري راکړو چې پلانی خوش اخلاقه دینداره نیک عمله الله دې ورسره ښه معامله وکړي غیبت به نه کوو کنځل به ورته نه کوو او چې د چا دغه بد وي نو پلانی بد و الله دې ورته مغفرت وکړي بس خلاص دارنګې قدرمنو اورېدونکو د دې حدیث نه بله یو مهمه مسله دا راووته چې د صحابو محبت ښکاره شو چې ګوره صحابو د خپل پیغمبر او محبوب سره څومره مینه لرله کله چې به خبر شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پلاني قبیلې ته پلاني ځای ته راغلی دی ټول به ډېر شوق او مینه راغونډ شو او د پیغمبر خبرو ته او د هغې بیان او نصیحتونو ته به غوږ کېښودو نو موږ او تاسو هم پکار دي چې کله زموږ ستاسو یو عالم دین دیندار تقوادار انسان په کوم یو نیک مجلس کې راشي د قرآن د درس و تفسیر مجلس وي د احادیثو وي دارنګې په مدارسو کې د درسونو د ختمېدو نه وروستو تشویقي او ترغیبي پروګرامونه دي دې لپاره چې نور خلک هم د دین زده کړې ته وهڅولی شي علما راځي نو باید په ډېر شوق او مینه او په ډېر رغبت سره هغې علم ته حاضر شو کله چې نبي صلی الله علیه وسلم د اعتبار مالک ځای ته راغی ټول محلې خلکو ته راجمع شو بل دا مسله مخکې مو ته اشاره وکړله چې انسان له پکار دي چې کله یو ځای ته یو مقصد دپاره راشي نو اول په خپل مقصد باندې شروع کړي هغه مقصد دپاره چې دی تللی څه شي دپاره چې غوښتلی شوی دی کور مالک سره خبره وکړي چې اول په هغې باندې شروع کړي هغه مقصد سر ته ورسوي بیا وروسته ذاتي مجلس کې یو پروګرام جوړوي نو کولی شي که ډوډۍ خوري نو وروسته باید بیا وخوړلی شي بله مهمه خبره دې دا ښکاره شو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حد درجه تواضع ته ثابته شو ګورئ اوس زموږ یو ستاسو د دې دور کوم چې لوی خلک دي لوی مولیان علما دي یا عام چارواکي دي رئیسان دي
نو ستا کور ته راتل خو درکې نه کو چې د هغه ځای ته ورشي نو په ډېرو سختو واسطو که واسطه دې ډېره مضبوطه وه مالداره وي نو کېدای شي ملاقات دې وشي زه دې چې تا سره خبرې وکړي ستا کره راشي نو هغه لیدی هم نه شي خو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په مخ د ځمکه تر ټولو انسانانو تقوادار د لوی شرف او شخصیت خاوند هغه د یو کشر صحابي د یو غیر مشهور صحابي په خبره باندې راځي د هغه کور ته د هغه دعوت قبلوي نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه عاجزي ده چې راغی د هغه په معمولي دعوت باندې د هغه کور ته راغی او د هغه دعوت یې قبول کو دې وجه نه عتبان رضی الله عنه وایي حبستو علی حظیرة چې په معمولي طعام باندې مې هغه به مصروف کوي ډوډۍ مې راسه خاص ډوډۍ نه وکړې چې داسې ډېر مشتهي طعام هم نه معمولي شی ما ورته یا رسول الله لږ صبر وکړه چې طعام تیار شي طعام به راسره وخورې مړۍ به راسره وخورې نو روټۍ تیاره کړه او نبي صلی الله علیه وسلم ته دغه طعام راوړاندې کړو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وویل چې اوه ګوره زه پیغمبر یم دومره ستر شخصیت یم او تا ما ته ایله فیله داسې ډوډۍ کوله چې دا خو عام خلک هم نه خوري نه رسول الله صلی الله علیه وسلم په دعا باندې عیب ونه لګو او بس د هغوی سره په مال مړۍ کې شریک شو او دارنګې قدرمنو اورېدونکو د حدیث نه دا مسله معلومه شوه او دا تر ټولو لویه مسله ده چا چې لا اله الا الله وي او په دې سره د الله جل شانه رضا مقصد وي د الله جل شانه سره د ملاقات دیدار مقصد وي په دې باندې الله میلاویږي او د دې په مقتضیاتو باندې عمل وکړي نو په دې باندې الله اور حرام کړو دا به ورته نه ځي الله په اور باندې هغه څوک حرام کړی چې چا لا اله الا الله ویلي په دې سره د الله رضا مقصد وي د الله دیدار او ملاقات مقصد وي او دا ښکاره خبره د هغه څوک چې دا کلمه په دې مقصد باندې وي چې الله را رضا شي د الله ملاقات او دیدار به نصیب شي نو دا ښکاره ده چې دا به ټول به هغه کارونه کوي چې کوم شیان دی الله ته نږدې کوي مثلا فرایض نوافل واجبات دا ټول به ادا کوي نو دا په دې د هدایت نه کوي چې یو سړی لا اله الا الله وایي بس نور به پروت وي او هېڅ شی به نه کوي وایي به چې موږ خو لا اله الا الله ویل نو بس په دې باندې الله غواړو موږ وایو که چېرې یو سړی وایي چې ما لا اله الا الله ویل او تا رښتینې ویل د زړه نه نو که تا رښتا لا اله الا الله ویل تا کې به سستي نه راتله تا به عبادت نه پرېښودل تا به روجې نه پرېښودې تا به مونځ نه پرېښودو تا به صدقات او دغه نه پرېښودو ولې څوک چې لا اله الا الله وایي نو دغه لا اله الا الله یې دې ته هڅوي چې پاسه شا به مونځ وکړه روجه ونیسه صدقه وکړه زکات ورکړه حج وکړه ځکه د لا اله الا الله مقتضیات دا دي چې هغه خلق الله طرف ته وړاندې کوي نو عزتمندو چا چې دا کلمه په صدق سره ویل چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله به جنت ته نه باسي او په دې باندې اور حرام دی خو د زړه د اخلاص او د چې کوم مقاصد او مقتضیات دي په هغې باندې ورسره عمل کوي الله جل شانه دې زموږ او ستاسو نیتونه او اعمال اصلاح کړي او الله جل شانه دې زموږ په آخر وخت کې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خوږو اورېدونکو زموږ د نن ورځ خپرونه همدومره وه د بلې خپرونې سره چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لوی او مهربان رب سپارم اوس درنه اجازه لم د الله په امان والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته باطل دی چی لتا څخه سوا دی یا الله سوا دی یا الله خالق د خیر و شر بلا تا خالق نشتا رازق د کل عالمی بلا تا رازق نشتا